سولم چې څنګه تاسو ته پته ده چې عمران خان حکومت ختمېدل اوس عمران خان حکومت ختم شوی دی موږ پنځه میاشتې مخکې چې کله عمران خان حکومت ختمېدو موږ هېڅ کله چې کله په دې خفه نه وو چې عمران خان حکومت ختم شو هغه د وزیر اعظم د کورسیان چې کوم دی ختم شو هېڅ کله موږ په دې خبره باندې خفه نه یو موږ صرف تپوس کوو صرف تپوس کوو چې په کوم حده پورې پاکستان کې چې کوم دی پاکستان کې د بل ملک سړی راځي د بل ملک حکومت پر راځي پاکستان په پاکستان په کرسی باندې د پاکستان د وزیر اعظم په کرسی باندې چې کوم دی غاټه کوي او هغه سړی چې کوم دی د خپل کرسی نه پاسي او بل سړی به کینی او هغه بل سړی ته به وایي چې زما مرضی ده چې زه د سیم هم هغه وکې تر کوم حده پورې به داسې کېږي اوس ملګرو پنځه میاشتې مخکې په دې ملک کې سازش او مداخلت وشو په دې ملک کې امریکا دا امریکای سره چې کوم دی وسره دې ملک اسټابلیشمنت وسره چې کوم دی دې ملک میډیا وسره چې کوم دی دې ملک دا پی ډی ایم دا خلک او وسره چې کوم دی نیوټرل خلک چې کوم دی هغه مو سره ملګری شو او پسند هاوس کې د پیسو یو بولې ولګولې بلای منیس چې کوم دی هغه واغستل بلای خلک چې کوم دی هغه واغستل او حکومت چې کوم دی شپې شپې چې کوم دی ختم کو ملګری عمران خان حکومت ختم شو خو د عمران خان د حکومت ختمېدو سره د هغې نه مخکې خلکو موږ ته وي بلکې هم دې پی ډی ایم والا خلکو وي چې تاسو ناکامه حکومت دی تاسو ناکامه خلک یې تاسو نابالغه یې تاسو سره څه پلاننګ نشته تاسو سره څه طریقه کار نشته تاسو د حکومت د چلولو نه یې تاسو چې کوم دی ملک چې کوم تباه برباد شو تاسو د ملک کې مهنګایي راله خو نن تاسو زموږ هغه دور ته وګورئ او دې دور دې پنځو میاشتو دور چې کوم هغه تېر کړی دی دا تیری لګیا دي چې په پنځه میاشتې کې نن د ملک پوزیشن څه دی نن تاسو نمبر ایک د چې ته امپورټر ته پوسو کې چې ته ایکسپورټر ته پوسو کې چې کوم خلک ایکسپورټ کوي دا هغه ته پوسو کې چې ته کوم سړی امپورټ کوي دا هغه ته پوسو کې د تاجر برادرین ته پوسو کې چې د ملک حالات څه دي نن تاسو ګوره نن زموږ د ملک نن په ملک کې چې کوم دي د روپے پوزیشن وروسته ورته په کته ځي نن ډالر چې کوم موږ په 170 روپے پرېخیو نن ڈالر په 246 روپے دی سمات کرو دا ها خلکو ته پته لګي چې کوم خلک په ډالر کې روزګار کوي چې کوم خلک په ډالر کې روزګار کوي دا ها خلکو چې کوم دی پته لګي چې ډالر څه شی دی ډالر په کومه طریقه چې کوم دی ډالر په بره لاړو نن تاسو ډالر بره کې دوه سره چې کوم دی زمونږ په ملک باندې تقریبا 2800 ارب روپے چې کوم دی هغه نور هم پوه د پیسو سیوا شو قرضې 2800 ارب روپے چې کوم دی هم باندې قرضې بو چې کوم دی هغه نور هم سیوا شو نن تاسو وګورئ هم پسې به هره جمعه چې کوم دی چړې به مدرسو نه بار کړلو او لا به لاغه روزانه به چې کوم په تخبې کې په مردان کې په اسلام آباد کې چې کوم دی احتجاجي مظاهرې کولې احتجاجي مارچونه چې کوم دی هغه به کوله هغه خلک څه شو چې په 900 روپے موږ د وړو ترو له پرېښې ده چې په دم په وخت کې 500 روپے د وړو ترو له نن په 2300 روپے چې کوم دی وړو ترو له ده هغه خلک هغه پاتې څه شوي چې کوم پاتو به احتجاجي مظاهرې کولې نن هغه خلک څه شو چې د 170 روپو تیل چې کوم دی نن 230 روپو چې کوم دی ورسېدل زه حیران پدیم نن د غوړو ریټ ته وګوره نن د چینې ریټ ته وګوره نن تاسو په روزمره تاسو کوم شیدونه استعمالوي دا غیر ریټون ته نه ګوره نن مهنګای نشته او خپل حکومت کوي د 72 کسانو چې کوم دی کیبینټ جوړ کړی دی د 72 کسانو وزیرانو کیبینټ جوړ کړی دی چې نور وسره څوک نشته سره 500 کسان چې کوم دی اوس ټول ممبران دي او 72 کسان چې کوم دي کنه غینن نن په مرکزی حکومت کې چې کوم دي وزیران چې کوم دي غست دي دا بوج پچاري دا بوج په موږ باندې دي او دې سره سره چې کوم تاسو ګوره موږ چې کوم بل نه پاس کړو موږ چې کوم استحات کړو هغه استحات چې کوم دي کې بیا د برامنمنت کوي موږ ورسیس پاکستانان دي کې به اوري نن دي کې به خبرې اوري مو چې موږ ورسیس پاکستانان له چې کوم دي د ووټ حق ورکو چې هغه به اوټ چول شي اند الیکشن کې په 2023 کې چې الیکشن کېږي هغه به اوټ هغه ته موږ حق ورکړو چې هغه به اوټ اچي کو هغه په سعودي عرب کې دی کو په دوبه کې دی اکو په هر یو ملک په امریکا کې دی کو په انګلینډ کې دی اچ په هر ملک کې دی هغه به اوټ حق باغ ته کوم دی حاصلې نن تاسو کله ته لګو دی پی ډی ایم ولا اتلو سره چې کوم دی هغه د دا اورسیس پاکستانیان چې کوم دی په هغه ایک کې چې کوم دی په هغه کې امندمنټ کو او دا زمونږ اورسیس پاکستانیان ډوره چې کوم دی هغه د اوټ حق چې کوم دی محروم کړل ولې محروم کړل وته پته وا چې دا ووټ چې کوم دی سره په سر د عمران خان دا ووټ چې کوم دی ورسېدو دا سره په سر د عمران خان دی دې سره چې کوم دی یو بل کار وکړو